بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده که چیرې یو څوک په خپله خونه کې غسلخانه نه لري او تر کوروالي وروسته د شرم په وجه باندې د سرای په غسلخانه کې غسل نسي کولی، د کور د نورو غړو څخه شرمیږي، نو اوس دغه کس څه وکړي؟ لمونځ قضا کړي او که د لمانځه لپاره اودس تازه کړي یا تیمم ووایي. د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې شرم او حیا کول د دین په احکامو کې دا عذر نه دی، بلکې دته پکار ده چې دی د کور د غړو که ویني که یې نه ویني خپل غسل وکړي او خپل لمونځ ادا کړي. او شرم په داسې مواردو کې چې هغه یو جائز عمل دی، شرعي عمل دی، په داسې وخت کې شرم و حیا کول دا بالکل جائز نه دي. یوازې یو صورت کتاب لیکلی دی، وایي که چیرې یو څوک په یو کور کې شپه وکړي، په هغه کور کې نامحرمه ښځې وي او که چیرې دی سهار راووځي، د شپې احتلام یا شیطان خطا ایستل ورته پېښ سوي، سهار راووځي دی غسل وکړي، خلک پر ده باندې د زنا اتهام لګوي چې تا زنا کړې ده، نو په هغه صورت کې دی بیا وایي غسل نه کوي، چې په هغه وخت پیدا کړي غسل دې وکړي. په داسې صورت کې چې ته په خپل کور کې حلاله نکاح ده، جایز عمل دی، په دې کې دا شرم کول دا جایز نه دی، بلکې د دین په امورو کې پکار ده چې ته هر ډول شرم هغه شاته وغورځوې. الله عز وجل په قرآن عظیم الشان کې فرمایي وان کنتم جنبا فطهروا، که چیرې تاسو جنوبان یاست کامله پاکي وکړئ. دلته پر تا باندې پاکی کول دا لازم دی، په دغه ځای کې خطاب تا ته متوجه دی، ته هیڅ مشکل نه لري. یوازې هغه استثنایي حالات دي الله عز وجل هغه هم په قرآن عظیم شان کې بیان کړي دي. د سورة النساء 43 نمبر آیت دی او دا مخکې آیت چې مو ووایه دا د سورة مائده 6 نمبر آیت دی. حاصل دا چې ګرانه وروره دغه ستا عذر نه دی، نه لمونځ قضا کول درته جایز دی او نه بدون غسله لمونځ کول درته جایز دی. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.